الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وبعد نن ورځ زمونږ سره د اسلام سیاسي نظام کې لسم درس شروع کیږي. د لسم درس د هغې عنوان خلک چې ورته مقننه قوه وایي، دا چې دولت او په دولت کې حکومت دی، د حکومت ارکان اجرائیه قوه چې د هغې مخکې وضاحت شوی و. دویم چې خلک د هغې نه تعبیر په مقننه قوه سره کوي، د هغې وضاحت او دا چې اسلام کې مقننه قوه یا منظمه قوه یا شورا څه ته ویلی کیدای شي، د دې وضاحت. د دې منظمه قوه یا مقننه قوه په دې تړاو باندې زموږ د نن درس په لنډ ډول باندې هغه دا چې منظمه قوه یا مقننه قوه تعریف څه دی، او بیا راځو چې ځینې علما د دې نه تعبیر په شورا څه کوي، د شورا تعریف، د هغې مشروعیت، د شورا حکم څه دی، د شورا اهمیت او ارزښت په اسلام کې، او دارنګې د شورا د اعضاو شروط او صفات څه دي. دا زموږ د نن ورځې درس د هغې عناوین دي. مقننه قوه یا منظمه قوه چې دې نه خلک په اوسنۍ زمانه کې په تشریعي قوه سره یا مقننه قوه سره تعبیر کوي، خو دا چې په اسلام کې قانون جوړول او یا شریعت جوړول، نو شریعت د رب د طرف نه دی، او اسلام کې قانون جوړول یا شریعت جوړولو ته ضرورت نشته دی، بلکې که څوک قانون او یا شریعت جوړوي دا یو نوع شرک او ناجایز کار دی. رب العزت فرمای ام لهم شرکا شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله، آیا د خلکو د رب نه علاوه نور شریکان نیولی دي چې هغه ولا هغه شریعت جوړ کړی چې الله په اجازت نه دی کړی؟ چې دې خبرې معنا دا ده چې اسلام دا نظام او قانون دی، بل قانون جوړول ته اسلام کې ضرورت نشته دی، صرف دا چې نظام برابرول دي. نو منظمه قوه هغه څوک ده او څرنګه نظام جوړولی شي؟ د دې وجې نه تعبیر د مقننه قوه په ځای باندې داسې پکار دی چې منظمه قوه هغه قوه یا هغه سلطه چې هغه د نظام جوړولو د هغې ترتیب برابرولو قوت او سلطه لري، چې هغه فقها او مجتهدین او دارنګې د مسلمانانو ولسمشر خلیفه چې هغه د هغې منظم کولو سلطه هغه لري. خو شریعت او یا قانون جوړولی، نو شریعت د رب طرف نه دی، څوک شریعت نشي جوړولی او نه څه په اسلام کې څوک قانون جوړولی شي، ځکه اړتیا ته نه لري نه لیدل کیږي. اسلام خپله نظام او قانون دی، هغه شریعت دی، بل شریعت ته ضرورت نشته دی. د مقننه قوه چې اوسنی خلک ته په مقننه قوه څه تعبیر کوي، د هغې تعریف چې مقننه قوه څه ته ویل کیدای شي، او دا چې په اسلام کې د دې تعبیر مناسب کم یو دی چې هغه تعبیر وکړی شي او د هغې تعریف هم ذکر کړی شي. نو اوسنی معاصر خلکو د سیاست والاو لیکوالانو چې تعبیر کوي په مقننه قوه سره، دا داسې تعریفوي چې هي التي تتولى سن القوانین واصدار التشریعات التي تحتاج اليها الدوله وتقوم كذلك بمراقبه الدوله بمراقبه سلطه تنفيذيه ومدى احترامها لتنفيذ القوانين والاحكام. چې معنی یې دا ده چې وسنی زمانه کې مقننه قوه چې څوک ورته مقننه قوه وي، او یا په بل تعبیر سره پارلمان شمارل کیږي، وایي دا هغه قوه ده چې هغه قانون جوړولی او دارنګې د هغې د صادرولو هغه قوانین چې دولت ته احتیاج لري د هغې د جوړولو او صادرولو واک لري، همدارنګې دغه قوه چې ده هغه د اجرائیه قوه د هغې مراقبه کول، او دارنګې دا چې هغه دغه احکام ته څومره احترام لري او څومره نافذوي د هغې د مراقبې واک چې لري، دا خلکو ته مقننه قوه وایي.
نو په وضعي قوانینو کې د قانون جوړول مصدر چې دی هغه ولس دی، چې د هغې تمثیل او نیابت ولسی جرګه یا پارلمان کوي، او دا چې د هغې دغه قوانین وضع کوي. خو په اسلامي سیاسي نظام کې تشریع او شریعت د هغې مقررول د رب صفت دی، او رب چې دی هغه شارع یا حاکم ذات دی. یوازې رب العزت د ټولو خلکو حاکم دی، او هغه چې کوم څه رالیږلي دي د خلکو کې مصلحت دی او منفعت دی، هم د دنیا او هم د آخرت. او یوازې رب العزت حاکم دی، د هغې حکم چې دی او شریعت چې دی هغه حق او عدل دی، او د هغې نه علاوه نور قوانین او نور نظامونه چې د هغې نه مخالف دي هغه ټول باطل او ظلم دی. د دې وجې نه رب العزت موږ ته داسې فرمایي، پیغمبر ته وایي چې د خلکو ته اعلان وکړه، افغیر الله ابتغي حکما وهو الذي انزل اليكم الكتاب مفصلا. د خلکو ته ووایه چې د الله نه سوا بل حاکم شریعت رالیږونکی وګڼمه، حال دا چې رب العزت هغه ذات دی چې کتاب یې تفصیلي رالیږلی دی چې د ژوند د ټولو برخو احکام پکې شته دی. د دې وجې نه کله که څوک په دین کې قانون او شریعت جوړوي، نو دا د رب سره یو نوی شرک جوړول دی. د دې وجې نه رب العزت فرمایي، ام لهم شرکا شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. آیا خلکو د الله نه سوا نور معبودان نیولی دي چې د هغې دپاره هغه شریعت او قانون جوړ کړی دی چې الله د هغې اجازت نه دی کړی؟ د دې وجې نه په اسلامي سیاسي نظام کې په قوه مقننه تعبیر ښه نه دی، بلکې دغه ځای نه تعبیر کول چې ځینې علما تعبیر کوي په قوه منظمه سره، او معنی هغه قوه چې هغه د تنظیم او د لایحو د سمون او د برابروالي د هغې سلطه او قوت لري. چې بیا په اسلام کې منظمه قوه د هغې تعریف څه دی؟ نو علما تعریف دا کوي چې المجتهدون والمبتون من العلماء. مجتهدین او دارنګ هغه علما چې په تور کوونکي دغه منظمه قوه ده، او د هغې صلاحیت چې دی وایي د دوه خبر نه بهر نه دی. یو دا چې شریعت کې د څه خبرو په تړاو باندې نصوص وجود لري، نو چې وجود لري د هغې فهم واضحه کول، کله که د هغې فهم وضاحت ته ضرورت لري، نو دغه مجتهدین او مفتین علما چې دي د هغې خبرې وضاحت او مفهوم خلکو ته روښانه کوي. دویم، د دې مجتهدینو او دغه مفتین علما وظیفه چې ده هغه د کوم شي په تړاو باندې چې د قرآن کریم نس وجود نه لري، حدیث کې نس وجود نه لري، نو دی کوشش کوي چې د هغې حکم د نویو مسلو حکم د قرآن کریم د نصوص او د حدیثو نصوصو په رڼا کې اجتهاد وکړي او د هغې نه استنباد کړي. دا د دې علماو صلاحیت دی. نو په اسلام کې د مقرنه قوه په ځای باندې منظمه قوه او نظم جوړونکي هغه بیا علما، مجتهدین او مفتین چې د هغې صلاحیت یو د شریعت د نصوصو فهم او وضاحت خلکو ته وړاندې کول، کله که اشکال پکې یا خلک پرې نه پوهېږي. دویم طرف ته د کومې نوې مسلې چې ایجادېږي د هغې په تړاو باندې د هغې حکم واضحه کول د قرآن کریم او د حدیثو د نصوصو نه. د دې وجې نه هر اسلامي هیواد ته پکار دی چې د علماو دا شانې ډله ولري چې هغې اجتهاد درجې ته رسیدونکي، او کله چې مسلو احکامو ته ضرورت وي نو د شریعت په رڼا کې هغې د هغې وضاحت کوي، او که نوې مسالې راځي د هغې استنباد کوي. دې ته قوه منظمه چې اوسنۍ زمانه کې ته تعبیر په قوه مقرنه سره کیږي، او یا قوه تشریعیه چې ځینې خلک تعبیر کوي دا په اسلام کې دغه څیز شو. چې دې لنډه خلاصه دا ده چې مقرنه قوه چې اوس یې خلک یادوي او یا په سلو تشریعي سره ته هم تعبیر کیږي، د اسلام په سیاسي نظام کې هغه چې دا منظمه قوه ده چې هغه خالص مجتهدین او علما هغو څخه جوړوي، او هغه مکلف دي چې شرعي احکام د خپلو مصادرو نه راواخلي او خلکو ته یې غیر روښانه کړي او معرفي کړي او دولت هغه نافذ کړي. دغه منظمه قوه چې ده چې علما او یا وضعي قوانینو کې ځینې خلک د هغې نه په اصولو تشریعیه او یا مقرنه قوه سره تعبیر کوي، دیموکراسي نظامونو کې ته پارلمان وایي، نو په اسلام کې دغه واضح شول چې دغه منظمه قوه نظام برابرونکي او د هغې صلاحیت دلته ذکر شو. لیکن دا چې ځینې علما سیاست لیکوالان هغه د دې منظمه قوه نه او یا د هغې ځینې خلک چې ورته مقرنه قوه وایي د هغې نه تعبیر په شورا سره کوي، نو راځو دې ته چې د شورا تعریف، د شورا صلاحیتونه او مسؤلیتونه، او د شورا انتخاب طریقه په اسلام کې څرنګه ده، د پارلمانونو سره چې وسنۍ زمانه کې وجود لري د هغې سره فرق څه دی، د دې خبرو وضاحت.
اول د شورا تعریف. شورا کلمه چې د شورا کلمې څخه اخیستل شوې ده، او علما وایي چې درۍ د معلومولو ته شورا ویل کېدی شي، او دا رنګ یې د شهدو حاصلولو په معنا سره هم راځي. په اصطلاح کې علما د شورا تعریف کوي چې استطلاع الرأی من ذوی الخبره فيه للتوصل الى اقرب من الحق، معنا کوم خلک چې یو مسله کې خبره لري د هغې رای ظاهرول، په دې خاطر باندې چې حق ته پکې کومه یوه نږدې هماغه خبره پکې انتخاب کړی شي. نو د مشوره هدف دا دی چې د خلکو د یو مسلې په تړاو باندې نظریات را جمع کول، د هغې نظریات ښکاره کیدل چې هغې کې وکتلی شي، او کوم چې حق ته نږدې هغه ته انتخاب کړی شي. دا د شورا تعریف دی. د شورا چې ده په اسلام کې مشروعیت عمل دی. ولی الامر خلیفه او د مسلمانانو لوس مشر، هغه د پاره دا غوره ده چې د خلکو سره مشورې وکړي، او کوم غټ مشکلات یا غټ څیزونه چې راځي بل طرف ته د امت مصالح، په غیر د شوراونه هغې نتیجې ته رسېدل ګران دي. نو په دې خاطر باندې په اسلام کې شورا مشروعیت لري، او ډېر دلایل دي چې د مشروعیت ځینې دلایل یې دا دي. اول، الله رب العزت رسول سلم ته فرمایي فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر. الله تعالی رسول سلم فرمایي چې دغه صحابه ته معافي کوه کله که خطایې ته شوي، د رب نه له بخښنه غواړه او په کارونو کې ورسره مشوره کوه. نو الله تعالی رسول سلم ته چې هغه رسول هم دی ورسره امر کوي چې د خلکو سره مشورې وکړه. بل طرف ته الله رب العزت د مؤمنانو صفت کې فرمایي چې والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وامرهم شورى بينهم. مؤمنان ها خلق چې دي، هغه خلق دي چې در احکام قبلی منځ قائمی، او دغه کارونه خپل منځ کې په مشورو سره کیږي. بل طرف ته حدیثونه ته وګورو، ډیر حدیثونه چې یو د عاشرن حدیث دی چې خلکو په غیبه باندې تهمت لګولې، نو رسول صلی الله علیه وسلم علی بن ابي طالب او اسامه بن زید رضی الله عنهما هغه راوختله کله چې پیغمبر صاحب ته زر وحی رانله چې یستشیرهما په فراق اهله، څنګه چې بخاری روایت دی چې پیغمبر صاحب دغه سره مشوره کوله چې دغه بیبي پری دی او که څنګه وکي. نو معنا دا چې رسول صلی الله علیه وسلم مشورې کړې دي. بل حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم فرمای المستشار مؤتمنون، د تاسو چې مشوره کیږي هغه امانتدار ګڼل شوی دی، نو معنا مشورې جایز دي. درنګ امام بخاری رحمه الله په خپل کتاب کې هغه فرمای وکانت الائمه بعد النبي صلی الله علیه وسلم يستشيرون الامناء من اهل العلم پر الامور المباحه. د رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم خلیفګان امیرانو هغه به د امانتدار خلکو سره مشورې کولې مباح کارونه کې، خو کله که قران او حدیث دا غي مسله به تخکاره شله، نو به خاص په هغه باندې عمل کوو. دریم رازو شورا حکم ته چې په اسلام کې اسلام سیاسي نظام کې شورا څه حکم لري. نو شورا حکم په تړاو د علماو ته اختلاف شته دي. ځین علما شورا ته مستحب عمل وای، لکه اکثر علما هغه شورا واجب او لازمی ګڼي. او دا ځکه چې قران کریم کې رب العزت د شورا په کولو سره امر کړی دی چې فرمای وشاورهم په امر. الله تعالی رسول فرمای چې د مسلمانانو سره مشورې کوه. دلته امر راغلی دی، او امر چې دی وای دلالت وجوب باندې کوي، ترڅو چې قرینه موجود نه چې هغه امر د امر نه د وجوب نه استحباب او یا بل څه ته اړي. د دې وجنه د مالکی مذهب مشهور عالم ابن خوزمنداد هغه فرمایي واجب علی الولاة مشاورة العلماء فيما لا يعلمون وفيما اشكل عليه من امور الدين ووجوه الجيش فيما يتعلق بالحرب ووجوه الناس فيما يتعلق بالمصالح ووجوه الكتاب والوزراء والعمال فيما يتعلق بمصالح البلاد وعمارتها. ده عالم فرمای پوالین او امیرانو ولس مشرانو باندې د علماء سره مشوره کول په مسلو کې چې نپیږي واجب او لازمی دي. دا رنګ کوم مسلې د دین کارونه چې اشکال پکې د علماء سره کې مشوره لازمی واجبی ده. دا رنګ کوم مسلې چې د جنگ سره تعلق ساتي، نو پاره کې د پوج مشرانو سره مشوره لازمی ده، او کوم کارونه چې د خلکو پورې تړاو لري، نو هغه د قومونو مشرانو چې د هغه مصلحت او جوړښت او اتفاق پر راځي د قومونو مشرانو سره کې مشوره پکار ده، او د وازی وزیرانو او دارنګ د منشیانو سره او دارنګ د امیرانو سره پاغه څه کې چې د وطن هوا ده د هغه مصلحت پورې تړاو لري، د هغه بادي پورې تړاو لري، نو د شان خلکو سره علما کول لازمی دي. ا دې وجنه ابو هرزه هم نقل دي چې هغه وای ما رأيت احدا
اکثر مشوره لاصحابه من رسول الله صلی الله علیه وسلم. و ما یو بل داسې انسان نه دی لیدلی چې هغه د خپلو ملګرو سره ډېرې مشورې کولې د رسول سم څخه چې رسول سم د خپلو ملګرو سره ډېرې مشورې کړې دي. نو معنی دا چې په دولت کې د شورا نظام او مشورې کول دا مهم څیز دی. اکثر علما په نیز باندې فرضیه واجبي دی چې کومې مشورې مسالې چې مشورو ته ضرورت لري چې هغې سره پکې مشورې وکړی شي چې هر یو مشوره کې د اختصاص واله او کومې مسالو کې چې څوک اختصاص او ځیرکتیا مهارت لري د هغې سره په هغې کې مشوره وکړی شي. بیا په اسلام کې د شورا اهمیت او ارزښت ده چې مشوره چې ده مهم او ډیر ارزښت لري. اسلامي شریعت کې ډیر نصوص او د علومو او اقوال هغه په دې باندې دلالت کوي چې اسلام کې شورا ډیر ارزښت او اهمیت لري چې ځینې د هغې نه دادي. یو دا چې الله تعالی په مشوره کولو سره رسول سلام ته امر کړی چې فرمایي وشاورو پل امر توسه په کارونو کې مشورې وکړه. او رسول سلام د سره دینه چې هغې ته وحي هم کیدله د الله رسولو بیا ورسره هم امر شوی چې مشوره وکړه. دا په دې دلالت کوي چې یو طرف ته شورا چې ده هغه په اسلام کې ارزښت لري او بل طرف ته په دې باندې چې خلک د رسول سلام څخه اقتدا وکړي رسول سلام مشوره کوله په کار کې امامان ولس مشران هم د خلکو سره مشورې وکړي. د دې وجې حسن بصری رحمه الله هغه وای الله رب العزت په دې باندې پیدا چې په امر سره مشورې ته ضرورت نه لري. خدا چې رسول سلام ته الله امر کړی چې د خلکو سره مشورې کوله په دې خاطر باندې ایستن به من بعده چې رسول سلام سي روستنی خلک اقتدا وکړي امیران او حاکمان پر رسول سلام سي اقتدا وکړي او د خلکو سره مشورې وکړي. دا رنګ د ابن عباس زونه هم دا نقلی چې کله د آیت نازل شه چې وشاورهم په امر چې الله پیغمبر ته وایي چې د خلکو سره مشورې وکړه نو رسول صلی الله علیه وسلم ویلي چې خبردار چې الله پیغمبر مشورې ته ضرورت نه لري لکن دا چې الله رب العزت مشوره زما د امت لپاره رحمت ګرځولې ده. چا چې مشوره وکړه هغه به نامراد نه شي او څوک چې مشوره نه کوي هغه به خیر ته ونه رسیږي. نو دا چې الله په مشورې امر کړی دا د هغې ارزښت او په اهمیت دلالت کوي. بل طرف ته مشوره کول الله رب العزت د مؤمنانو صفت ګرځولې ده. دا د هغې په اهمیت هم دلالت کوي چې فرمای و امرهم شورا بینهم د مسلمانانو ترمیان د هغې کارونه په مشورې سره چلیږي. نو دا هم د شورا په اهمیت دلالت کوي د دې وجې د مسلمانانو صفت پرې کړه شوی ده. دریم دا چې کله چې کارونه په مشوره سره کیږي نو ژوند کې خیری لکه د ابو هرجه نوغت حدیث دی چې هغه کې راځي د هغې نه روایت دی چې د هغې معنی دا ده چې کله کارونه په خیر او مشوره سره کیږي نو د خلکو دپاره ژوند ډیر ښه دی خو کله کې مشوره ترمیان موجود نه وي نو بیا دغه شان انسانانو دپاره د ژوند نه مرخه دی. څلورم طرف ته که وګورو خلفای راشدینو هغې مشورې کولې د دې وجې نه امام بخاري رحمه الله هغه فرمایي وکانت الائمه بعد النبي صلی الله عليه وسلم يستشيرون الامراء من اهل العلم بالامور المباحه و د رسول سلم وروسته خلفای راشدینو به د امانتدار خلکو سره د علماو سره په مباحو کارونو کې مشورې کولې خو کله که باغې ته د قرآن او حدیث نس واضحه شه نو بیا یې د هغې نه تجاوز نه کو او په دې کارونو کې په رسول سلم پسې اقتدا کوله. پنځم طرف ته د شورا اهمیت او ارزښت په دې کې دی چې شورا ډېرې ګټې لري. په شورا کې ډېرې ګټې رانغښتلی شوي دي چې ځینې د هغې نه دادي. یو کله چې د خلکو سره مشوره کیږي نو هغې ته خوشحالي حاصلیږي او دا پټاګه کیږي چې امیر او رئیسه رعیت ته اعتبار ورکوي د هغې نه مشورې اخلي. دویم په شورا کولو سره د خلکو زړونه امیرانو مشرانو ته غوسه او کینه د زړونو وځي او د هغې سره ورسره محبت پیدا کیږي او دا وایي چې رئیسان او مشران خلکو ته اعتبار ورکوي ځکه ته مشورې اخلي. دریم دا چې په شورا سره غالبا حق ته رسیدل کیږي او حق پریکړه کیږي او حق لاسته راځي. څلورم دا چې په شورا سره مختلف نظرونه راجمع کیږي چې په دې کې د خلکو استعداد او اهلیت معلومیږي او د هر چا درجه او د هغې پوی کچه هم پې معلومیږي چې د هغې د دغه استعدادونو نه په آینده کې هم استفاده کیدای شي. پنځم دا چې په شورا سره خیر او برکت حاصلیږي. کله چې په مشوره سره کار شوی په هغې کې خیر او برکت حاصلیږي دا ټول د دې دلالت کوي چې په اسلام کې شورا مهم څیز دی. اسلام اهمیت ورکړی دی. رابه شو دې ته چې د شورا د اعضاو شروط او صفات. څوک چې د شورا عضو ګرځي او یا شورا ته اخیستل کیږي کوم صفات له پکاري چې هغه ولري چې د هغې سره مشوره وشي. نو د چا سره چې مشوره کیږي او یا امیر ولسمشر چې د چا سره مشوره کوي باید کوم شروط او صفات ولري چې د هغې سره مشوره وکړی شي. علما د شورا د اعضاو دپاره څه شرطونه او صفات ذکر کړي دي
چې امام قرطبی په لنډ ډول هغې ته داسې اشاره کړې ده. فرمای: وصفة المستشار ان كان في الاحكام ان يكون عالما دينا، وقال ما يكون ذلك الا في عاقل. وصفة المستشار في امور الدين ان يكون عاقلا مجربا وادا في المستشير. داوي وي صفت داغ چاچ داغ سم مشوره کی دیشی نو کله کده احکام په تړاو د مسلو په تړاو باندې مشوره و نو داغ چا سم مشوره کی دیشی چا غ عالمی دینداری او دا چې و خیر او عاقل انسانی و زکه چا عالم او دینداری هغه بخامه عاقلی دا په غیر داخینه نه جمع کیږي نو معنا عاقل بی دارنګ عالم بی دیندار بی او کله که دنیا په کارون باندې چا سم مشوره کی دیشی نو دا غی صفت بدای چې ایکون عاقلا مجربه عقل لرون کې بی و خیر بی تجربه بلری او دارنګ وادن په مستشیر څوک چې سم مشوره کوي او په کم کار چې سم مشوره کی دیشی هغه سبب مین محبت لري نو دا شان کسان معنا دا چې هر برخه کې دا غی اختصاص او هغه څوک چې باغی برخه کې تجربه او ځانګړتیا لري په کار چې دا غی سره مشوره وکړي شي دینی مسایل او احکام کې علما او سره او دنیوي کارونو کې څوک چې تجربه لري هغه سره مشوره وکړي شي د چا سره چې دا مشوره به کیږي نو دای په لنډول کې دوه صفات ته ذکر شوی دی خو نور علما او چې دا غی په تړاو باندې تفسیر کړی دی نو دا غی شروط ذکر کړی دی هغه دا دی د چاس چې مشوره کېدلی شي اول ناول دا چې دا به ایماندار او مسلمانی د شورا عضو او هغه څوک چې دا غیسته مشوره کېدلی شي نو هغه به مسلمانی معنی کافر به د شورا عضو نه زه کافر د مسلمانانو سره دینی دښمنی لري او غواړي چې هغه څونه چې مسلمانانو ته تکلیف ولاړیږي هغه کارونه ترسره کوي د دې وجه نه د شورا عضو به مسلمان او مؤمنی ځکه قرآن کریم کې رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم لا يعلونكم خبالة ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر الله تعالى فرمي مؤمنانو تاسو د مسلمانانو علاوه نور رازدار مه نیسئ ځکه کاپیران ستاسو د فساد په اړه باندې کوتاهي نه کوي او د هغې بغضونه او کینې د هغې د خولې نه ښکاره شوي دي د دې وجه نه عمر رضی الله عنه د دې آیت نه دلیل نیو چې یهود او نصارا هغه څوک چې کاپیر دي او اهل ذمه دي د هغې نه به کاتب نه مقرر کیږي او نو مسلمانان دا غیسره مشوره کوي ناول صفات دا چې د شورا عضو کله چې اسلامي هیواد دی د شورا کې به عضو مسلمانی کافر بنئ دویم دا چې د شورا عضو به هغه عقل لرونکی انساني زه کله چې څوک عقل نه لري هغه په خپل ځان ولایت او اختیار نه لري او نه خو بد پیژني د دې وجه مرپول قلم دی مکلف نه دی او چاته خه مشوره نشور کولی نو عقل انسان بی دریم طرف ته دا چې عادل او امانتدار وي عادل او امانتدار وي هغه چا چې مشوره کیږي هغه به عادل انساني او بل طرف ته امانتدار وي په دې معنی باندې چې ښه مشوره ورکي هسې نه چې اصلاح په بل څه کوي او دا بل څه مشوره ورکي د دې وجې نه مشوره امانت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې ته امانت ویلی دی او قرآن کې الله تعالی فرمایي چې ان لا یمرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها الله تعالی تاسو ته امر کوي چې امانت خپلو خاوندانو ته وسپارئ او په مسم فرمای چې چا سم مشوره کیږي نو مؤتمنون هغه امانتدار ګڼل شوی دی د دې وجه نه چا چې مشوره کیږي عادل انسان بی او دا رنګ امانتدار بی څلورم دا چې چا سم مشوره کیږي هغه به علم او تجربه لرونکی معنی په خپل پن کې به متخصصي نو تجربه او سیاسي بصیرت درلودونکی بی علم لرونکی بی د چا سم مشوره کیږي په دغه برخه کې چې څه باره کې سم مشوره کیږي نو کله که د مسائل او د احکام په تړاو دینی قانون په تړاو مشوره کیږي د علماو مجتهدین چې هغه دغه درجه کې تخصص ته رسیدلی دي خو کله که دنیوي کارونه جنگي کارونه د پوج د غي مشرانو سره که نور د دنیا اصلاحات د دولت اصلاحات وزیران والین امیران دا شان خلکو سره مشوره پکار ده څنګه چې مخکې ذکر شروع چې ابن خویزمنداد وایي چې واجب علی الولاة مشوره العلماء فی لا یعلمون په امیرانو باندې د علماو سره مشوره په کارونو کې چې هغه پینې پیږي لازمی ده او درنګ کوم د دین کارونو چې ته مشکلی په هغه کوم سره مشوره لازمی ده او درنګ د پوج مشرانو سره په هغه څه کې چې جنگ پورې تعلق لري په هغه کې سره مشوره لازمی ده او درنګ د خارونو د دولت آبادی په تړاو د هغه د امارت په تړاو باندې عام خلکو سره چې هغه کې وزیران والین هغه څوک چې په دې تړاو تخصص لري هغه سب کې مشوره پکار ده پنځم طرف ته د چا چې مشوره کې چې سیاسي بصیرت لرونکی وي او په دې معنی باندې چې د مشورې ګټه او ته معلومه
او دسې تجربه لرونکي چې دسې مشوره ورکړي چې هغې نه ګټه اخیستل کیږي. د شورا یو طرف ته شروط او صفات چې څوک مشوره کې عضو ګڼل کیږي دا صفات به لري. شپږم طرف ته د چا چې مشوره کیږي دا چې نارینه به یو کله کله خاص مسایل لازي او یا انسان په کور کې ځینې خبرو ته د هغې معلومات د زنانه او سویا د خپلې بی سره د هغې خبره شریکولی شي. خو یو دا چې اوسنۍ زمانه کې پارلمان او د هغې په ځای باندې څوک چې شورا ولسي جرګه دا چې یادیږي نو دغسې ګڼي کې هغې چې قرار او فیصلې صادروي هغه یو نوع ولایت دی. نو چې ولایت دی په کار چې د شورا عضو هغه نارینه وي. ځینې خلک د شورا په نظام کې د ښځو د هویت په تړاو باندې مختلف نظرونه لري، لیکن دا چې د شریعت نصوص ته متوجه شو قرآن او حدیث د هغه ایتونه او حدیثونه راجمع کړو چې د هغې لنډه خلاصه دا ده کوم شیان چې هغه ولایت او مشري شمارل کیږي نو الله رب العزت هغه نارینه ته ورکړې ده. زنانه ته د خاوند نه پس د کور د هغې رعیت او د هغې سنبالول د بچو تربیه او د هغې روزنه او دا چې د هغې د فطرتي جوړښت مناسب ده د بچو روزنه د هغې تربیه د کور سنبالښت دغه مشري الله تعالی ورکړې ده. خو دې نه علاوه نور هر هغه شی چې هغه ولایت شمارل کیږي مشري شمارل کیږي او په خلکو باندې یو نوع مشري او امارت دی دا قسم ولایتونه د شریعت د نصوص په رڼا کې هغه نارینه ته ورکړل شوی دی. که چېرته وګورو په شریعت کې الله چې څومره پیغمبران او نبیان او رسولان رالیږلي دي ټول نارینه وو، ځکه دا ولایتونه مسؤلیتونه دي، د دین دعوت او د دین مخته وړل دي. زنانه په دې چارو کې کمزوري دي. بل طرف د قرآن کریم او د حدیث نصوص چې د هغې نه ځینې دا دي، الله رب العزت قرآن کریم کې فرمایي وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولی. الله د پیغمبر بیان ته فرمایي چې تاسو خپلو کورونو کې اوسیږئ او د کورونو په غیر د ضرورت نه مه وځئ. امام قرطبی رحم الله دې آیت په معنا کې فرمایي چې دا آیت چې ده په دې کې امر ده بې لزوم البیت چې زنانه په کور کې اوسیږي او دا غینه په غیر ضرورت نه اوسیږي. به وای اگر کدی آیت کې خطاب د پیغمبر بیان وته ده خو نور ډیر دلایل په دې دلالت کوي چې دا په هغه پورې خاص نه ده، بلکې د مؤمنانو ټول زنانه هغه ته دا شامل ده چې دوی په کورونو کې اوسیږي. دارنګ ابن کثیر رحم الله هغه هم فرمایي چې دې آیت معنا دا ده چې زنانه ته دا وای چې هغه په کورونو کې اوسیږي او د کورونو نه بارته راوړو وزي نو وای الزمنا پی بیوتکن فلا تخرجن لغیر حاجه. الله تعالی زنانه ته وای تاسو کورونو کې اوسیږئ په غیر د ضرورت نه کورونو نه مو وزي. بل طرف ته زنانه وتل په غیر د ضرورت نه دا غې نه پیتنی ولاړیږي. عبدالله بن مسعود فرمایي رسول صلی الله علیه وسلم ویل دي المرأة عورة فإذا خرجت استرشر شیطان. وای زنانه چې ده خزه عورت ده، کله چې د کور نه وزي شیطان د خلکو نظرونو ته اړ ایراړي. بل حدیث کې فرمای زنانه عورت ده، کله چې د کور نه وزي شیطان د خلکو مخ کې اړ ایراړي او زنانه دا چې رب ته ډیره نږدې په دې حالت کې چې د کور په منځ کې اوسیږي. نو دغه آیات او دا حدیثونه په دې دلالت کوي چې زنانه له په غیر ضرورت نه د کور نه وتل پکار نه دي. بل آیت کې الله تعالی فرمای هر رجال قوامون علی النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم. الله وای الله رب العزت نارینه سړی په خزو باندې مشران او دا غي چاري سنبالونکي او غي ته نه په خور کوونکي دای په مقرر کړی دي، ځکه چې الله تعالی زین ته په نور غرواله ورکړي او بل طرف دا چې سړی مالونه خرچه کوي. قرطبی فرمایي چې دا یت معنا ده چې نارینه چې دی هغه د زنانه نه پخه دا غي نه دی پاکول او دا رنګ دا چې په نارینه کې حاکمان امیران او دا رنګ غزا کوونکي جهاد کوونکي خلک او زنانه چې دی هغه دا وسه نلری هغه کې دا نشته دی وجه نارینه په غیبانی په خویت لري. دا رنګ ابن کثیر رحم الله فرمای چې سړی چې دی هغه په خزه باندې حاکم او مشر دی، هغه دا غیر رئیس دی، دا غیر مشر دی، په غیبانی فیصله کوونکی دی، هغه ته ادب ورکوونکی دی، کله کاږي کې کوګوالی. دا ځکه چې الله تعالی نارینه او په زنانو باندې غورواله ورکړی دی. نارینه د زنانو غوره دی، دی وجه پیغمبري په سړو کې راغلی ده، نارینه کیندې راغلی. دا رنګ مشری، دا رنګ منصب قضا، نو دا ټول په دې دلالت کوي چې رب العزت دا قسم ولایتونه اختیار نارینه ته ورکړی دی او هغه د دې وړ دي. بل طرف ته بل آیت کې الله تعالی فرمایي وللرجال علیهن درجه. نارینه او زنانه یو په بل باندې حقوق لري، خو په دې کې سړی چې دی په هغه کې په درجه باندې اوچت دي. د دې وجه نه درجه معنا د عقل لحاظ نه، د قوت د لحاظ نه، د مال لګولو لحاظ نه او دارنګ شریعت کې نور مسایل چې په هغه کې نارینه په خزو باندې غوره کړی شوی دي. ابن کثیر رحمه الله فرمایي چې لري رجال اهنه درجه معنا ده
في الفضيلة في الخلق والخلق والمنزلة وطاعة الأمر والإنفاق والقيام بالمصالح والفضل في الدنيا والآخرة ويلا ناري نوتا غروال ورکلی ده هم د اخلاق در حازنه هم د بدنی جوړخ در حازنه هم د رنګ په مرتبه کې هم دا چې امر یې زړه ته کړی چې خاونې توعاتو کې نو سړی چې دغه اول الامر دی او دا رنګ مال خرچه کول او دا چې د مصالح او قیام دا ټول په دنیا او په آخرت کې رب العزت نارینه او ته په سړو باندې نارینه او ته په زنانو باندې په دیو کې فوقیت او چتواله ورکلی دی بل تر تکو ګورو د شریعت ډیر حدیثونه په دې دلالت کوي چې زنانه دې وجنه چې عقل کې کم زورواله ده کله کله مصلحت نه پیژني نو د نکاح ولایت او مشري رب العزت نارینه او ته ورکړي ده زنانه د شریعت د نگانه د حدیث د نگانه خپل ځان په نکاح سره نشور کولای او نه بل زنانه په نکاح سره ورکولای شي دا رنګ طلاق هغه واک د زنانه سره نشته ده دا ولتون ټول سره ته ورکړي شوی دي د عاشر حدیث چې هغه فرمای رسول سلام یې دي ايما امرکه حتنا ايما امراه نکحت بغیر اذن ولیها بنکاح و باطل کما زنانه که د ولید اجازت نه فقط پرته په د ولید اجازت نه پرته نکاح کوي دا غی نکاح باطل ده بل حدیث کې ابو سارم فرمایي چې رسول سم ویل دي لا نکاح الا بولی نکاح په غیر د ولی نشته ده یا دا چې بل حدیث کې فرمایي چې لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها نه زنانه بل زنانه په نکاح سره کولی شي او نه خپل ځان په نکاح سره کولی شي بل حدیث کې ابن عباس هم فرمایي چې رسول سم ویل دي لا نکاح الا باذن ولي مرشد او سلطان نکاح نشه ده مگر دا چې زنانه ولی لري او خیر چې هغه په نکاح ورکی او کاغه بیانې باچا او څوک چې سلطه لري هغه په نکاح سره ورکی چې دې حدیثونو معنا داده زنانه رب العزت هغه ته د نکاح واک او اختیار نه ورکله یو دا غیر رضامنته ده رضامنته به موجوده چې چا سره نکاح کوي خو نور دا چې د خپل سره د نکاح او چا سره وکي شریعت دا ولایت سره ته ورکله چې دا غیر به ولی هغه په نکاح سره ورکی دا رنګ زنانه بل ځان په نکاح سره نشور کولای او نه ځان طلاق ولې شي بل ترته کو ګورو زینور حدیثونه چې عمر ابن عاص رضی الله عنه فرمای چې رسول سم چې نه ان تکلم النساء الا باذن ازواجهن رسول سم دینه منه کړی دا چې څوک د پردی زنانه سره په غیر د خاوند اجازه نه خبري وکي نو معنا زنانه چې دایي خبري په غیر د خاوند اجازه نه یا د پردو سره سره دا مناسب نه دی بل ترته د مینزه امامت د فقها په اتفاق سره چې خزه د سړو امامت نش کوله اذان چې د فقها په اتفاق سره خزه اذان نش کوله دغه اذان صحیح کیږي نه دا رین کله کې امام په مانزه کې صحو شي او رسو کې زنانه او سړي ولاړي نو سړي आवाज کوي شي سبحان الله چې امام ته تنبيه ورکي خو زنانه به आवाज نه کوي بلکې تسبیح چې ولاسه بل سره لاسه وي ټختي وباسي په هغه سبا هغه ته خبر ورکي دا رنګ یې کوګورو خلفای راشدین رسول الله وروسته بلکه صحابه تابعین دا غټول زمانہ کې یو زنانه ته هم کوم ریاست حواله شوې نه ده نه امیره ګرځېدلې ده نه د مشوره عضو د شورا عضو ګرځېدلې ده نه کوم امارات او نه قضا دا ته ټولین دی ولا شي چې دا ټول د خبرې دلیل ده چې د مخکې آیتونه چې دا غي معنی ده چې ریاست او مشری شورا دا پارلمان دی او کډا نور څه دي کې امارات دی او قضا ده کې ولایت دی او نور څه دي څشه چې واک او اختیار او مشریده امر چلول دي رب العزت دا قسم واکونه سره تو ور کړی دي دی وجنه میمون بن مهران هغه ذکر کوي چې ابو بکر جن هو دارنګ عمر جن هو او دارنګ خلفاو کله چې باغې ته مسله رااله نو قران او حدیث کې به کتلې کدا حکم پیدا نه ک د خلکو نه پوښتنه کوله کدا چا وته ته په قران او حدیث سره مسله ذکر نکله نو به د قومونو مشران علما غره جمع کول او دا غي سره به مشوره کوله نو دا دغه حالات درنګ امام بخاری رحمه الله هغه ذکر کوي ابن عباس نو خبر ذکر کوي چې وکال القراء اصحاب مشوره عمر کوهولن کانو شبانه او عمر جن چاسه مشوره کوله وای غڅوک چې قران قارئان حافظان علما او کزانونو کبلاګانو دا شان خلکو ته مشوره کوي د دې آیاتونو حدیثونو لاندې خلاصه ده چې سړی په خزو باندې د خلقت د لحاظ او د اخلاق د لحاظ نه درجه لري رب العزت د خزو قیام او مشری او سرپرستی سره تا واره کړی ده خزو ته امر شوی چې په کورونو کې کینی دویم زنانه ته پکار دی چې خپل आवाज پر دو خلکو ته به ضرورت ښکار نه کی خزه عورت ده نو خزه د کو دغه आवाज ده په غیر ضرورت نه بار ته وتل او یا چا ته ښکار کول پکار نه دی کله کله کور نه راوځي شیطان خلکو مخ کې پورته پورته کوي دې وجنه اذان او دارنګ جمع امامتی
دا زنانو تاواله شوین دی او نه دا غی صحیح کیږي بلکې دا وظیفه سړو تاواله شوی دی په دې خاطر باندې چې زنانو اواز بل چاته ښکاره نشي دریم طرف ته ښځه چې ده په خپل ځان ولایت نری چې ځان په نکاح ورکي یا بله ځان چاته په نکاح باندې ورکي دارنګې طلاق هم ځان نشي طلاقولی او کوم څیز چې ولایت او عمارت دا د شریعت هغه نارینهو ته سپارېدلی دی د دې وجه نه رسول سلام خلفای راشدین او دارنګې صحابه او تابعین هغه ټول په خپلو زمانو کې چې کله چې چا سه مشورې کولې یا کم عمارت قضا ولایت اوله کوه هغه ټول سړو ته اوله کړي دي او په لنډ ډول الله ربالعزته پیغمبران هغه په نارینهو کې رالیږلي دي که چېرته ولایت او مشري دا کارونه زنانو دپاره صلاحیت لرلې د هغې نه به یې مقرر کړي وي دا شریعت او د هغې نصوص خو دا چې زمونږ درس نن ورځې د هغې لنډ ډول خلاصه دا ده چې قوه مقننه چې خلکو ته قوه مقننه نه وایي په شریعت کې د هغې نه تعبیر په قوه منظمه سره چې هغه علما مفتین او مجتهدین خلک دي چې د کوم مسړو په تړاو کله چې ځینې نصوصو په معنا پهم کې اشکال یې هغه روښانه کوي او ځینې نوې مسلې چې پیدا کیږي د هغې حکم خلکو ته روښانه کوي یا د هغې استنباد د شریعي نصوصو په شروط او زوایو سره برابر استنباد کوي او خلکو ته هغه روښانه کوي چې دغه ته یې قوه منظمه وایي چې اوس خلک دې قوه مقننه یا پارلمان سره تعبیر کوي بیا دا چې ځینې خلک دې نه په شورا سره تعبیر کوي نو په اسلام کې شورا جایز ده مشروع ده دې نصوص پې دلالت کوي دارنګې ډېرې پیدې حکمتونه لري ګټې لري الله تعالی پې امر کړی دی او د هغې ګټې چې مخکې درس کې تفصیل ذکر شولې بل طرف ته دا چې د چا شورا کېدی شي د هغې صفات بڅئ نو په لنډ ډول باندې دا چې دی روښانه شلو دا زموږ د درس خلاصه وه د توجه مننه والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته